We will engage with Russia diplomatically. موږ به له روسیې سره په ډیپلوماټیکو لارو مخته ولاړ شو، چیرته چې کیږي ورسره زو. خو که روسیې داسې یو څه وکړل چې له نړیوالو قوانینو سره په ټکر کې وي یا د هیوادونو حاکمیت ونه مني، په وړاندې درېږو. د بیلګې په توګه که دلته د کوم بهرني هیواد نه وسله راوړل شي، دا د نړیوالو قوانینو نقض دی. موږ د دې همکارۍ په اړه د معلوماتو راټولولو ته دوام ورکوو، او البته د دې شاهد و چې روسیې طالبانو ته مشروعیت ورکړ. دا هغه څه دي چې تیر کال له همدې ځایه پیل شول. البته لکه څنګه چې دفاع وزیر وویل، موږ له هر هغه چا ملاتړ کوو چې د پیوستون د پروسې په ګړندی کولو کې له موږ سره مرسته وکړي. خو د هغو تاوتریخجنو کسانو مصالحه کول، پارونکي کارونه او مشروعیت ورکول چې د مزار شریف د دوه ورځې مخکې حملې په څیر حملو ته دوام ورکوي، د یو سوله ییز پیوستون د مخته وړلو ښه لار نه ده.